ښه چارې هغلو پښتنو د پښتو کې د ګټورو ویبپاڼو لړۍ ته پخیر راغلی. نن تاسو ته په ګوګل کې د فلمونو یا سیریالونو یا د ګیمونو پلټلو اسانه طریقه درښایو او په دې طریقه تاسو کولی شئ نوی راوتلی فلم او یا سیریال ډاونلوډ کړئ چې په بازار کې په پیسو خرڅېږي. دلته تاسو مفت کولی شئ پیدا کړئ او ښکته یې کړئ. په دې طریقه کې ګورئ دلته موږ د نړۍ مشهور سیریالونه پلټلي دي. هغه کې یو دا مشهور سیریال دا ډېر زیات مشهور سیریال دی، ګیم آف ترونز ورته وایي، د تختونو جنګ، د تختونو لوبه. نو راځو دا پلټو. دلته لیکو انډیکس آف ګیم آف ترونز. انډیکس ټکی له یاده مو وباسئ. ګوره دا دلته ناشنا ویب سایټونه راوړي. ګوره دا ویب سایټ دی DL3RVR.org. راځو دلته پلټو. دلته ګوره لیکلي دي سیزن 1 دا لومړی سیزن، دویم سیزن، دریم نه حتی تر اته سیزن پورې. راځو دا اول سیزن یې ګورو او داسې فایلونه راځي چې کلیک پې کوي دا مستقیم ډاونلوډېږي، نور دې بل ځای ته راوړي. که ویډیو ته دې ویسي یا ویډیو شروع کېږي یا به راښکته کېږي. ګوره دلته چې دی دا ټول یو ډول دي. دلته چې دی دا مختلفې کوالټیانې دي، 1080 کوالټي، 200 کوالټي. ګوره دا دوه رقم کوالټي دی. راځو په دې یو باندې کلیک کوو. دا لومړی سیزن دی، لومړی سیزن او لومړی برخه ده. ګوره دلته ډاونلوډ شروع شوه 800 MB. خو دا په لوړ کیفیت کې دی او که په ټیټ کیفیت کې وغواړئ هم کولی شئ چې ډاونلوډ کړئ. ګوره دا ټیټ کیفیت کې به 500 MB دی. دا شو لومړی سیزن. ګوره دویم سیزن. ګوره دا شو دویم سیزن. ګوره دلته بیا زه په دې ټیټ کیفیت یا په دې لوړ کیفیت باندې کلیک کوم. لومړی برخه ګوره دلته مستقیم ډاونلوډېږي 4.5 MB، بل هیڅ هم نه غواړي، هیڅ دغه نه غواړي. نو دغه شو مشهور سیریال ګیم آف ترونز. یو دانه بل سیریال دی مثال د واکینګ ډیډ، یا یو ډېر مشهور سیریال دی چې حتی افغانستان کې په تلویزیون باندې چلیدلی و، هغه و پریزن بریک. نو دلته لیکي انډیکس آف پریزن بریک. فارسي کې ورته فرار از زندان وایي، د زندان نه تېښته یا زندان ماتول. نو دلته ګورو، دلته ګوره په دې یو کې انډیکس آف سیریز پریزن بریک دا یوازې لومړی سیزن دی. نو تاسو کولی شئ په همدغه طریقه باندې ووایئ چې سیزن 1 لومړی سیزن، دویم سیزن، دریم سیزن یا ډېر سیزنونه. اوس دې سره تاسو دا هم کولی شئ چې دا په بله ژبه کې پیدا کړئ. مثال انډیکس آف پریزن بریک فارسي ډب یا هندي ډب. زه لیکم فارسي ډب. ګوره د لومړی ویب سایټ چې دا انډیکس آف سیریز پریزن بریک سیزن 1 او کې شي فارسي وي، ایرانی ویب سایټ دی. ګوره دلته ورسره لیکلي راغی پریزن بریک سیزن 1 لومړی برخه فارسي ډب. کلیک ور باندې کوم ګورو چې ډاونلوډېږي که نه. او دغه دی ګوره 219 MB. دا فارسي کې فارسي ژبه کې تاسو کولی شئ ښکته کړئ او ویې ګورئ. دا شو د سیریالونو طریقه. په همدې طریقه باندې هر یو سیریال راځي. یوازې دا سیریال نه، هر یو سیریال راځي. دا سیریالونه چې یوازې دا انډیکس آف چې بیا مخکې سر کې ولیکئ یا اخر سر کې ولیکئ پروا نه کوي، خو دا شی پیدا کېږي. اوس راځم دا فلمونو طریقه درښیم. مثال دلته لیکئ چې هغه کوم فلمونه دي د هالیووډ فلمونه چې په 2023 کې راوتلي دي. یا د اکشن فلمونه که ګورئ او یا که کمیډي ګورئ. لیسټ آف اکشن موویز 2022. ګوره دلته ټول لیسټ راغی. دلته تاسو کولی شئ وګورئ چې کوم فلمونه راوتلي دي. نو دا شو هغه لیست چې هغه فلمونه چې په 2023 کې راوتلي دي. اوس همدا طریقه ورباندې عملي کوو.
کومه طریقه چې په سیریالونو موندلو کې عملي کړه همدغه طریقه په دې باندې عملي کوو چې دا فلمونه له پیدا نوي فلمونه دي 2022 همدا اوس تېر شوی دی په اسانۍ ګوګل کې دا فلمونه نه پیدا کېږي نو ګورو چې انډیکس موویز هالیوود موویز 2022 ګوره دلته راځو که د لومړي ویبپاڼه کې پیدا نه شول نو دلته یو ناشنا غوندې ویبپاڼه راغلې ده ګوره 103 ټکه 199 ټکه 115 ټکه 150 دا ډېری پاڼې د ایراني ځوانانو دي یا د هندي ځوانانو دي هغوی دغسې ویبپاڼې جوړوي په یوازې په نمبر یې جوړوي چې په اسانۍ سره په یو ونه موندلی شي نو په دې طریقه باندې ګوره دې د باندې کلیک کوو او ګورو چې هغه فلمونه شته که نه ګوره دلته هله دا پکې لیکلي شوي چې که 2023 غواړئ چې یوازې دا یو جنوري میاشت تېره شوې ده په دې کې 2023 هم پکې شته د همدې میاشتې چې کوم فلمونه راوتلي په 2022 باندې زه کلیک کوم ګورم چې هغه فلمونه شته او که نه شته کوم چې دلته لیست ما سره شته ګوره دا لیست دی په دې کې ګوره دغه یو فلم دی د ګری مین ګوره مشهور فلم دی د اکشن فلم دی نوی راوتلی فلم دی اوس څنګه په دې لیست کې راټوم کنټرول اف وهم د ګری مین ګوره دغه دی د ګری مین را ده همداسې نور فلمونه کوم یو ده ګوره دا انټرسپټر ګورم په دې ځای کې انټرسپټر ګوره دا دی انټرسپټر 2022 کوم فلمونه چې په 2022 کې راوتلي دي دا ټول دغه دي ګوره دونه اوږد لیست دی او دا یوازې په یو کلیک باندې ډاونلوډېږي نور بیا بل شی نه غواړي نو دا شو د 2022 کال د فلمونو مکمل لیست اوس ګورم په همدې طریقه باندې غواړم د 2023 کال نوي فلمونه پیدا کړم چې دا یو میاشت کې راوتلي دي مثال پټان فلم دا اوس راوتلی دی 9 ورځې کېږي چې راوتلی نو ګورم چې دا موندلی کېږي که نه انډیکس آف بالیووډ موویز پټان لومړی لټوم چې 2023 نو ګورم دلته په دې پاڼو کې ګورم دی اکثریت پاڼو کې تاسو کولی شئ وګورئ ډاونلوډ کړئ خو زه یو ناشنا غوندې پاڼې رټم ګوره دلته وګوره 111 ټکې 90 ټکې 150 ټکې لاس دلته بیا یو بل پاڼه ده 111 ټکې 90 ټکې 150 ټکې 26 خو زه ګورم دې پاڼې ته ځم دلته ګورم پټان رټم د پټان انټر ګوره دا د پټان فلم واچ وهم ګورم چې شته او که نه واچ زندگی یہ چھوا ہے تو میں حکم کا ایکا میں نے نہیں پڑھا د اعلان دې تیر شي وګورو چې پټان شته او که نه شته سکیپ ایډز دا د پټان فلم نو په دې طریقه باندې تاسې نوي نه نوي فلمونه کولی شئ پیدا کړئ ګوره انډیکس آف بالیووډ موویز 2023 اوس تاسې هم کولی شئ چې یوازې د دې فلم مثال یو فلم نوی راوتلی دی تاسو غواړئ هماغه مخصوص فلم پیدا کړئ نو کولی شئ ولیکئ انډیکس آف بالیووډ یا هالیووډ د هر چا چې وي بالیووډ مووي پټان ګورو دلته بیا هماغسې یو ناشنا غوندې ویب سایټ پیدا کوو پټان انډیکس آف مووي نیم دغه ګوره دا بیا یو ناشنا غوندې ویب سایټ دی په دې نورو کې امکان لري چې پیدا شي خو په دې کې ډېر په اسانۍ پیدا کېږي 111 ټکې 90 ګوره اخر کې 26 دی وزم دلته ګورم ګوره په لومړي سر کې دا فلم دی وهم واچ دا هم د هندي ځوانانو ویب سایټونه دي نو د ټولو اعلانونه او دا شیونه ټول سره یو شی زندگی یہ چھوا ہے تو میں حکم کا ایک ګوره هغه بله ویبپاڼه وه
دا بله ویبپاڼه ده خو فلم پکې پیدا کېږي. دا هم په دوو طریقو باندې مې درته وښودل چې تاسې نوی نه نوی فلم څنګه کولی شئ چې پیدا کړئ. اوس دغه شو د فلمونو موندلو طریقه. راځم اوس د کمپیوټر ګیمونه در ښیم چې په همدې طریقه باندې کمپیوټر او یا د موبایل ګیمونه موندلی کېږي او که نه. Here they come in depth of computer games. ګوره دا لومړنی لینک باندې کلیک کوم، دلته لیکلي دي cookdownload.com. ګوره دومره ډېر ګیمونه چې په ډاونلوډولو به یې ستړي شئ. ګوره مشهور ګیمونه کال اف ډیوټي رټوم. کال اف ډیوټي ګوره دا دی، یو دوه درې یو څو رقم کال اف ډیوټي پکې دی. او دلته نور ګیمونه وګورئ، اینګري برډز، نور بس ډرایور. ما ډېر ګیمونه نه دي کړي، نه زه د نومونو سره ډېر نه اشنا. نو داسې دا یوه. اوس ګوره بلې ویبپاڼې ته ځم، انډیکس آف پي سي ګیمز. ګوره دلته درته مختلفې کټګوریانې درته ښایي. ګوره د ایکشن ګیمونه، د موټر ګیمونه، نور ډارونکي ګیمونه، سپورټي ګیمونه، هر رقم ګیمونه په دې ویبپاڼه کې شته. تاسې کولی شئ په یو کلیک باندې ډاونلوډ کړئ. دلته ګوره بیا یو داسې ناشناونتې ویبسایټ دی S11 ډاټ څه شی. ګوره دلته هم دنیا ګیمونه دي. ګوره دلته دا دی کال اف ډیوټي. دا شوه د فلمونو، سیریالونو او ګیمونو موندلو اسانه طریقه. انډیکس ټکی له یاده مه وباسئ. انډیکس ټکی که مخکې د نوم نه ولګوئ یا اخر کې د نوم نه ولګوئ، انډیکس آف نو هیڅ پروا نه کوي، را پیدا کېږي هر څه شی. ګوره دلته خپله په سرچ کې راغلی انډیکس آف GTA 5. GTA خپله یو مشهور گیم دی، انډیکس آف کال اف ډیوټي. تاسې کولی شئ یو ګیم دپاره هم دا طریقه وکاروئ. تاسې کولی شئ د یو کال ګیمونو لپاره وکاروئ. تاسې کولی شئ د یو ګروپ لپاره وکاروئ. خو دا طریقه له یاده مه وباسئ. انډیکس آف دا طریقه مو د خپلو ملګرو سره شریکه کړئ. که له یاده مو ووته، راشئ بېرته یوټیوب چینل ته. زموږ پښتو ګټورې ویبپاڼې یوټیوب چینل دی، دلته یې بېرته یاده کړئ. پشتو یوزفل ویبسایټس، دا چینل د سره سبسکرایب کړئ، ملګرو سره یې شریک کړئ. له توجه لیدلو مو یوه نړۍ مننه. تر بیا ښه وخت په مخه.